نو اوس راځو او وایو که ویخته ډاکټر صاحب د سړو دا چې مثلا هغه هیرسي نو هغه هیڅ علاج نه لري؟ نه جمعه جان، داسه نه دی. برخلاف د پخوانیو عقایدو چې هغوی فکر کوي چې ویښتان ځینو پرېږدرل دسې دا هیڅ علاج نه لري. او بدبختانه اوس هم زموږ په ټولنه کې داسې خلک شته چې عین فکر کوي، وایي چې ویښتان په نارینهو کې چې ځي مخینه نیول کېږي او تداوي او درمان هم نه لري. ولې دا ناسمه خبره ده؟ خوشبختانه نن په کوم عصر کې چې موږ ژوند کوو، په یویشتم قرن کې تداوي کاملا وجود لري. په دوو مرحله کې موږ لرو. که چېرته یو شخص مساید وسي کې د ویښتان د ټولو خطره خو ویښتان ولري، هغه فولیکلونه یا هغه د ویښتانو پیازه کې په سر کې موجود واوسېږي، کاملا پک سوی نه اوسېږي، ډېر ښه د تداوي وړ ده، هماغه ویښتان ساتلی شي، هماغه ویښتان تقویه کولی شي، هېڅ ترانسپلانټ ته ضرورت نشته او هغه د همیش وخت له خطره ساتلی شي. تر کوم وخته چې وغواړي ساتلی شي. د ویښتان تداوي خصوصا هغه دوایي تداوي چې د هغه د یو میاشتو یو کلو دوه میاشتو له خطره نه ده، هغه دوامداره تداوي ده. ویښتان باید وساتل شي، خصوصا په نارینهو کې چې دغه ارثي هورمون دي. او که چیرته څوک بیا پک وسیږي، ویښتان ونه لري، د هغې له خاطره بیا ستاسو خبره منم، ترانسپلانټ. په ترانسپلانټ هم په دنیا کې یو ریکارد منل شوی ده چې هغه په ایټالیا کې و چې په یو سانتي متر مربع کې شپږ دېرش تاره ویښتان کینولی سي. نو زموږ یو تعداد دوستان ویښتان لري په سر کې، که چیرته موږ د ماشینري په واسطه باندې وګورو، هغه په یو سانتي متر مربع کې تر ده دوه برابره لري، خو بیا هم د ترانسپلانټ غوښتنه کوي. نو هر شخص د ترانسپلانټ له خاطره یا د ویښتانو د غرس په خاطر باندې مناسب نه دی.